بنیادی مسله می داد رسول عزیزانو ار وقت دا خبر کوم چی کل ما و تال منزل را رالو دا اول الله اکبر ندی دیتا تکبیر تحریم ویل کیش تحریم معنی چی دا کم شان ما و تا حلال یا خبر یا مجلس یا خوراک یا چشاک دا حلال وو وست تحریم یعنی دا پر ما و تا حرام سو بس خالص دا الله پا دربار کی وست مجولاریو مجبل منسکو دا الله اکبر پا ولاری ویل دا پرج دی فالمانځي کې داغه اول الله اکبر پرز دی انور الله اکبر نو پرز نه دی کله چا صفات سو پروا نه لري لمنځ کیږي که څوم سنت خبره ده نو دازمش خلګ کله کله مج جماعت نور کو شاته ودرې نو داخله راشي امام سلام ته نږدې یا امام د رکو سره پورته کېدو ته نږدې دای په منډه راشي د اغه ځای لا ورکو ته نږدې الله اکبر وای دال منزن سیکیش ولی اغوا چا دا چدا الله اکبر په ولاړ ویل الله اکبر اوس که رکو کې دی رکو له بش ورسه که په تحیات کې دا تحیات نه ورسه که د رکو سره پورته سلو ستاد غرکات نه شمارل کیږي کې سلام وګرځوي ستاد غل منز ځان ته سلو په جماعت باندې من سلو اوس دلته خلق راشه د الله اکبر اغه سی ورکو ته نږدې وایي نو الله اکبر په ولاړ ویل پرځ دی اوس څه چمپکو څونه ډیر خلک په منډه راځي دته کوشش دادی زما رکات ولاړ نشي دته کوشش دادی چې یار زما سره جمعات ولاړ نشي رکات هم در سره ولاړ شي جمعات هم در سره ولاړ شي خو هغه چې کم تکبیر تحریم هغه فرض شی دی هغه به تکای په ولاړ الله اکبر دا به ته په ولاړ وای دا هغه څه ما باید بیا جه دا یو توري سو دویم توري دا دی عزیزانو چې دا ما او تا پر منځه ودرېدو یو خو په امام پسې ولاړ یو ځان ته ولاړ امام نه د امام سره چې سړی ځان ته ولاړ یا زه یا ته د لمنځ به ما او تا د الحمدلله او قرات دومره په زور وایو چې زما او ستا به خلص سره شوري یا به ما او تا هر حرب جلا جلا ادا کول پیږو الحمدلله رب العالمین دا ح به جلا وای عین به جلا وای مم به جلا وای نون به جلا وای زموږ خلک پر مانځه ولاړ دي لا سنې نیولې سترګې پټې بیا د خلن شورې بل کل خاموشه تبو په امام پسې ولاړ دی دا دی وای وای زه په زړه کې قران پاک وایم د قران د قرات اول شر دا دی ته په خله وای زبې واسانه تورې در ورشه طلاق نه دی طلاق کای سړی وای ما په زړه کې وکړ الله ته طلاق ورکې دا نه طلاق یې ته په خله باندې طلاق وای صحیح سلو د غسی یو سړی وای ما قران ختم کوي په خله نه په تصور کې ما وای دا ته قران نه وای دې ته قرات نه وای ته به دا قران هم په خله باندې وای چې ته به لولې سي هر حرف جلا ته فهمه ولې سي هر حرف جلا یا ته په خپل په پېږې چې دا ستا جبه سره شور یا ستا و څنګه ته شور مور نستا ځغ نستا ستا څنګه ته ملګری دی هغه اوري ته به دومره په زور وای او کتا خاموش خپل نه ولې ولا هغه منځ نه سي کېنو له هغه هغه منځ بم د سره را ګرځي هغه چې تکبیر تحریمه په ولاړ ویل پر ازوا تا ته څوکړلو تا رکو ته نږدې وې تا وویل نو دال منځ دی هغه سي کېژنه صحیح سلو اخر تورې دادي په مانځه کې سترګې پټول دا جایز نه ده مانځي کستر کې پټول دا جایز نه ده تنوی صاحب رحم الله فرمای یو بزرګو هغه مطلب لمنځ به کوي سترګې به پټي بیا چا په خوب ولید دی مرسلو چې الله څه معاملې ول الله خو ډیر سره سره وکړه هر نیک عملې و ما ته پر پر راکی منګر یو لمنځ ما ته ړوند ملاو سو ړوند څنګه ملاو سو ول ما په مانځي کستر کې پټولې منګر ها کچیر یو سره وځما ګرس تصور او فکر نه برابرېږي بالکل زس زیت نسم راتلی زیو خو بل قاسم بیا کستر کی پټی کی گنجائش پکستا کنی پکار نه دا الله او رسول امر دا نه دی حکم دا نه دی خیر